بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم چې خبرې د جوړ په موضوع کې وي. ملګرو، نن یو ځل بیا زمونږ د نبی علیہ الصلات والسلام په شان کې ګستاخی وشوه. ډېر زیات خپه شو، ډېر زیات ادر دیدو، هړم ډېر زیات خپه شو چې داسې قسمه خلک مونږ ووینو. بیا مسلمان سړی هغه داسې یو کارو کې مونږه به کافران یادول چرا هغوی ګستاخی کوي. اخو کافران دي خو مسلمان هم ګستاخیان شروع کړي دي. آیا د دې وجه څه کیدای شي؟ د دې راز څه دی چې په ټک ټاک د خلکو دومره په حاشیانې شروع کړي دي چې بیا پکې هغه الفاظ استعمال کی چې په هغې باندې سړی مردار شي؟ نو ملګرو، ډېر زیات او درد دی، یو قسم لړم ډېر زیات خفه شو چې داسې قسمه خبرې، داسې قسمه حرکتونه د دې خلکو مونږ وینو. آخر د دین به جوړیږي سو؟ یو سړی ګستاخی وکړي، د چا نقصان شو؟ د خپل ځان نقصان شو، مردار شو، کیسې والا ختمه کړه. ولې؟ مطلب د خپل دین، د خپل اسلام خلاف چلی، ولې داسې کارونه کوي؟ ولې مطلب خپل ځان له نقصان ورسوي؟ مونږ راغلي دي دنیا ته د څه دپاره یو؟ چې مونږ د الله عبادت وکړو. مونږ دې دپاره نه یو راغلي چې مونږ دې روزګار وکړو، مونږ دې ده وکړو، مونږ دې هغه وکړو. دا خو مونږ د خپل ځان دپاره، د خپلو خېټو دپاره کوو. مونږ راغلي عبادت یو چې الله عبادت وکړو. خو بیا داسې قسمه خلک چې مونږ وینو، یقینا نو اړم ډېر زیات خپه شي چې دا وګوره چې یو مسلمان سړی راپاسي او هغه بیا زمونږ د نبی علیه الصلات والسلام په شان کې ګستاخی کوي. قسم په رب، ډېر زیات بې انتها ټولو د مسلمانانو زړونه چې کم دی نو هغه خفه کړي او خپل ځان له نقصان ورسوي، مردار شي، کیسه والا ختمه کړي. دا دنیا هم تباه شوه، هغه دنیا هم تباه شوه، هغه دنیا هم لاړه غرقه شوه، دا دنیا هم لاړه غرقه شوه. ټول عمر به په جهنم کې پروت وي، ټول عمر به له عذابونو ورکړی کېږي. په دنیا کې بې عزت شو، په آخرت کې به بې عزت وي. ولې؟ مطلب آخر د دې په شا باندې سراز دی. ویډیو په کمنټس کې راته لازم ووایي او دا ویډیو خامخا د نورو ملګرو سره لازم شیر کړي. ډیره مننه، والسلام.